خوب مې لیدلی چې مغرور یهودان خوب مې لیدلی چې مغرور یهودان ټوله نړۍ کې به ذلیل شي یو ځل د دوی د کبر او غرور دا نښې دغې حالت ته به دلیل شي یو ځل د دوی به دا نمرودي سره ورونه باغ د الله په هر خلیل شي یو ځل سپینه ماڼۍ به ټوله وسوځېږي او انشاءالله دا ورځ به تجلیل شي یو ځل زما د شعر سرلیک دی د نارنج ګل پیغام د سپرلي نوی الهام یم د سپرلي نوی الهام یم د نارنج د ګل پیغام یم د هر بڼ تازه وږمو کې د بلبل په ترانو کې د نیکونو نصیحت یم د ملي وحدت فرصت یم ای اتلو افغانانو د میرویس نیکه بچیانو بې له شک تاسو زمري یاست د افغان غازي بچي یاست هر دشمن مو څملولی دا ستر ویاړ تاسو ګټلی اشغالګر دي تښتېدلي غاصبان هم زیات وتلي په کور پاتې افغانان ټول د وطن اصیل بچیان ټول غېږه ورکړئ مینه ورکړئ زړونه ورکړئ وینه ورکړئ قدرمنو طالبانو د دې عصر نوی باب شئ د دې عصر نوی باب شئ زده کوونکي د کتاب شئ بصیرت علمي اړین دی نور له جهل مو زړه خوړین دی د معرف ډیوې کړئ بلې توندې کړئ دا هلې ځلې د دې وخت هم ضرورت دی روا حق هم د ملت دی ځوان کل خویندې دي کورونه ځوان کل خویندې دي کورونه دي زموږ مټې لاسونه ټول د پوهې محصلان کړئ تیر شاتګ راته جبران کړئ جوړ تاریخ د نیکمرغۍ کړئ هیواد خلاص له بدبختۍ کړئ د ویاړونو ساتندوی شئ له ولس خپل منندوی شئ درنو طالبانو پام چې ښکار د غرور نه شئ یو ورور بل ته تربور نه شئ د تورمخو پنجابیانو هم بې شرمه ایرانیانو له سیاسي چال ځان خبر کړئ داسې نه چې پرې باور کړئ د تورمخو پنجابیانو هم بې شرمه ایرانیانو له سیاسي چال ځان خبر کړئ داسې نه چې پرې باور کړئ د تاریخ همدا غوښتنه پام ونه کړئ تېروتنه درنو طالبانو جوړ خپل لوی افغانستان کړئ یاد تازه د احمد خان کړئ اسلامي امت بیدار کړئ له یهودو یې بیزار کړئ د نړۍ ځواکمن ملت شئ ستر داعیان د اسلامیت شئ دا ارمان مې د غیرت دی او دا مې ټولو ته وصیت دی